अउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़ेमस्ता सुकुर्बानी मसुमहान तासुकुरी चमकनी टीवी द योबल प्रोग्राम सरा हाजिर मा द गवर्नमेंट शहीद मुजम्मिल हायर सेकेंडरी स्कूल चमकनी माशूम प 890 नंबरों बांधी द स्कूल टॉप करे रे द माशूम मुंगसरे रे द नबलदी नुम और दी द कारकर्दा के बारे की पख्तना को बेटा अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम हरसोला द सुकनो हायर सेकेंडरी स्कूल पर 890 नंबर वाले टॉप को सब अवेल गवाड़ी نو پیل احساس دې نه شکریا دا کوم چې تاسو زمونږ د حوصله دې د پاره دل تر راغی او نو په زه خپل استادانو هم دې شکریا دا کوم چې ما سره ډیر مهنت کړو چې د مندسې استاد امام الحمدلله په جامع عبد الله ابن عباس کې ناظرین ته حفظ پور ما هم قران مجید او ویلو ماشاءالله اشتم یادم کو ماشاءالله موږ د خپل استادانو ډیر زیات مهنت دې خپل استادانو خدمت نن کړو بیا سکول کې هم سره استادانو ډیر زیات مهنت کړو زمونږ د سکول ناصر محمود صاحب انچار دي جی جی هغه زمونږ د سکول فارماستر موږ سره هم ډیر زیات محنت کو داس نور استادان هم دي ټول استادان موږ سره محنت کرو اغه نه پس مالک د لسم امتحان د پاره س لسم کې ما ټیوشن میشن نونې ولې زمونږ غریب ټیوشن میشن نه کړې نه زمونږ لکه غریبي و وسم نه کېدو د دې وجه بس او بس دا استادان محنت خو دې پاک دل درا وس خا دره تو ماشاءالله چې بغیر د ټیوشن ته دې مقام دو مډیر نمبر دی وشي او دا ډیر لوی د احساس خبره ده بیٹا په مستقبل کستا س پروگرام مستقبل ستا سچ انجینئرنگ دغه تب انجینئرنگ تبزی میڈیکل تبزی او تو خو ماشاءالله حافظ قران می علم بکې س پروگرام دستا بس مستقبل خو دما ان شاء الله دا نغه چې علم مم کوم الحمدلله ان شاء الله ان شاء الله واغی نه پس په بیا میډیکل کوم ان شاء الله الله دې کامیاب در کی دې کریډیټ چې کوم ته دا غشي وي دې کریډیټ چاله ورکی د دې کریډیټ بزو استادانو له خپل لور ورکوم او د مندسې استادانو د سکول استادانو له چې موږ سره ډېر مهنت کړې یوازې ما سره نه لکه د سکول دونه چې څومره سټوډنټانو ټول سره ډېر زیات مهنت کړې دا غوښته ډېر زیات شکریا ادا کوم چې خدای پاک موږ دې مقام ته رسول نو د مور پلار سره هم دعاګانې وي چې د مور پلار خدمت هم کوو د استادانو خدمت هم کوو دا غي دعاګانو د مهنت د وجه موږ خدای پاک دې مقام ته رسول الله دې نور هم کامیابی درکړي الله الله دې لوی سړی کړي ډېر مهرباني دا موسرا موجود دے دا مزمل ہائر سیکنڈری سکول چمکنی دا 10 کلاس فار ماسٹر ناصر محمود سے زمان ٹیچر پاتے شیوے دے زمان والد دے زمان استاد دے دی سارا بعد دا حارس کم چی پوزیشن ہولڈر دے دا پاک لبا خبر کو السلام علیکم سر وعلیکم السلام نمو سبحان خی نروانی سر جی دعا کرنے سر الحمدللہ سر اللہ احسان کرم سر دا حارس چکم معشوم پا چمکنی کے دا پا زمون پر اسکول کے ہر سیکنڈ اسکول کے ٹاپ پوزیشن ایچ تھے دی پا حق لوان دیو سو خبر سر زوید یو خوز بمنون مشکوری مستا چی تا ٹیم ہوئیس تو دا تمال لرالی نو اللہ دل دا دی بہتری بدلی در کا زوید آس دا چی ہاری سالک چی دے نو منگ خوز بداوئے ما چی ما سر آل موس پا کلاس کی بٹین تے کی پدی کرنٹ ایر کی 82-83 سٹوڈنٹس ہوں او دا لیک چې کوم دینو زما د خپل پړای خو یو خپل ترتیبي اخو تا ته یاد شي نه کې دانی لکه فرق پکې نه ټول ته به یو شان دی لکه دا پړای چې کوم انداز مې دینو دا ټول ماشومان د پړای یو شان دی وي خو باز ماشومان به داسې وي چې هغه لکه ډیر کین وي او هغه په خپل پړای کې ډیر انټرېستډ وي نو حارس بچی کې دا یو کمال چې هغه زګه خدا په دې دغه حالاتو کې دومره یعنی هغه خپل یعنی همت ویکو او ځان وی وجلو او دا مار سے وشتل گوچ بار سے کم دی هغه سن دی چې کم انداز کې غسل پکارو خو بہرحال الگ کینو او الگ خپل پڑھائی کې انټرېستډ وقف وقف به مانی لې چې کم دینو تپوسونه کول د پیریډ نه افټر به هم ما پسې چې کم دی بار تر وته هم به مانی تپوس کول ماته سردا شیر د کلیر کې بلکې یوازې زما خو اصل د مینس پیریډ ایون په فیز کیمستری کې به هم چتا خطه چتر ٹیچر دغه با هغه ټیم یعنی کنسپټ به کلیر نو نه بیا به زمان د پوز کو سر ماته لغوندي په فیزیکس کې په کیمستری کې دي دي کې مسله ده نو اب وته ما چې کوم دې په خالی پیریډ کې کنه نه ما سره بولاړو نو دا غیر رزلټ دارا غن الحمدلله چې خپل سکول ټاپ کړی دي نو بس لکه خوشحالي خبره ده پیرنټس هم ساز په ساتل سره چې کوم دې مبارک باد ورکوم پیرنټس ز نه پیژنم خو بهرحال د دې یو خبر لیک د دې ساس د میډیا په ذریعہ سره لیک میسج کنوي کوم زه خپل د سوګونو سوبر سټوډنټ چې کوم دې موږ سره 16 16 زیات اباو تعداد دي
خو به یو خبره د دوک دی چې پیرنټس څنګه د مونږ سره ملایو دوه نارځي هغه زمانہ بو چې کله ستاسو بابا دی الله وبخي اب مال راتلو ستاسو بار کې به مانه تاسو کولو داسې لکه اکثر به پیرنټس هغه زمانہ کې راتل د خپل بچو ته پوس به کولو اوس دلته کې دا دی چې زه ریکوست کوم د خپل څوکنو او خلکو ته د چوا سټوډنټان د مونږ سره د بډا بیریم دی دا سزور بزې سلمان خیلو پورې لکان نازی دارنګي د ورمنو نه لکان نازی نو زه ریکوست کوم چې مونږ سره کم سه کم دا غي ګیټ ټوګیدر ګورې کله کله کیږي او د خپل بچی جی ګل ان شاء الله خیر خبر علي نو مې دره بدرم چې ان شاء الله رزلټ به نورم که خیر پازیټیو کیږي ان شاء الله استاد جی یو ډیر امپورټنت کوېسچن دی دا خلک هم دا پښتنه کې دا ذهن کې وي دا خلکو په ذهن کې هم دا وي چې د سرکاري سکولونو معیار کم شو یا اخواري کم شو چې ماشومان دومره های مارکس چې کم په پرایویټ سکولونو کې دي په سرکاري سکول کې نه دي نزوې زه خود دې خبر بالکل رد کوم معیار خو الحمدلله مغه رنگ دی پروفیشنلزم الحمدلله موږ سره موجود دی پروفیشنلی پی ایچ ڈی اور ایم ایڈ خو موږ سره خصوص کان اوچته نو هر دویم ٹیچر ماشاءالله ایم ایڈ دی زمانہ وا کالج موږ اب ایجوکیشن کی زکل انٹر کیدم نو اگر ٹائم بڑے جسٹ دغه بو نو الا ماشاءالله 8% 5% 6% پورے بچتا بی ایڈ ٹیچرانو زیادہ تر بونو راغی دغه سی ٹی ٹریننگ بیک کړو دا غزمګه پروفیشنل ٹریننگونه چې ګم دی دا واړ واړ ٹریننگونه دا به کړو اوس الحمدلله دا سه وخر راغی چې زمونږه لګره خپل سکول ذکر به توګم ماشاءالله موږ سره یعنی انټر سه اړخته چې ګم ایس ایس ای باندې ټول په 18 کې دی الحمدلله نو هغه الحمدلله ټول یعنی ټول ډاکټرز دی پکې سلور پکې ډاکټرز دی دا رنګه زمونږه د سکول سایډ چې ګم ماشاءالله موږ سره په ان ٹی ایس باندې ټیچرز رالي دي هغه ماشاءالله الحمدلله هم چې ګم دی دغه خپل لګی دی کوي د کم کم زیات الحمدلله غی خپل تعلیمي حالت رسوله دي پروفیشنلزم باندې پوره مامور دي هغه کمې الحمدلله زوی بالکل لگا نشته جست زبدايه خبره کومه چې اوسم وخت ستل نه دي کدا پیرنټس اوسم د میډیا په ذریعہ باندې درخواست کوم کدی موږ ته خپل بچی ډیپیوټ کړ موږ ته راوستول او موږ ته چې کوم د خپل بچی راوستي زه خدای را درخواست کوم سمر په پرایویټ ادارو کې دا یعنی ماشومان کې لولې دي او په دومره مهنګای ولا دور کې نزت یقینا په قسمی الفاظ کې چې ان شاء الله دا کوم ماشومان په دې ادارو کې ناسي او موږ سره لږو دي کې ناسل نو دای یو به کانسپټ ان شاء الله کلیئر کیږي زه دا بچا باندې الزام نه لګوم خو زه به دا وایم چې الحمدلله که زموږ د سوګن سکول ته اسم ته چتر دنه شوې زه تا وایم او ته اني ون سو ټیچر لږ ځان سره راواله کاغه د په فزیکس باندې هغه پویږي په کیمستری باندې پویږي په بایو باندې پویږي په میتس ان شاء الله اج کم کوېشن پټ کئ داغه جواب تاسو زموږ د سټوډنټان کډیر به کار دي خو جواب الحمدلله ورکئ او ابا د کانس د کانسپټ په بنیاد باندې ان شاء الله جواب ورکي اوس دا کوم خبره چې تاو کا نو هغه مین و جمداله چې کوم په خوا به د پیرنټس راته کو اوس خو هغه نشته یو خدا مین وجه ده جی جی سیکنډلی دا چې کله مونږه الګ ته ډیر وایو چې پلان راواله نو هم نه راولي خو کله پلان موبایل نمبر ته مونږه اشتوی نو رانګ نمبر راکړي به باغې باندې مونږه الانګي ډپارټمنټ رټړ والټا کول چې کوم دې مری دي خو بیا مالک ته مونږ لګ ډانډا پټ ورکاو چې بای دا کم نمبر درا کړی دي بیا چې کله مونږه ټیسټ اگستې وی نو مونږ ته دا لړشه او خپل پیرنټس ته وی خایا پاره باندې دغه سیګنیچر وکي مونږ له دې واپس وروړي چې مونږ وګورو او سبب دې پلارم لګ راشي نو داغي خبر هم ډیر فوکدان دي پیرنټس ود چسمی نه لی پیرنټس خپل کار سره غنل دي او جره درزه معاش وګټه او دې خپل کار کوي دا خبره غلطه ده ور ټیچر سټوډنټ او پیرنټ دا یو ټرایانګل لبه شي جی چې دې کې کم بازو کمزورې وي کم انګل کمزورې وي نو ماشوم بچي کم دی یعنی سر بنو چته کدا ټیچرز ډیر قابلیت دي سټوډنټ ډیر خدای ماشا الله لیکن پیرنټس پکې دلچسپي نشته دا ماشوم به ډیولپ کیږي نه دا خپل تجربه 38 سال نو کوي نه دا وې مګي دارنګي کا فرض کو ټیچر خنه دي او دا دوه بازوګان خدي نو امام سمون نه غوري ک سټوډنټ چې کم دی نو هغه جست یوازې خدو د دو بازوګان یعنی وسره دغه دي نه بیا به سم نه چې کم بازو کمزورې وي نو ماشوم به چې کم دې سر نه اوچتای نه په خوا چې کم دې د نن نه زبداوي ما یو 15 سال مخکې یا خپل وخت لګرایات کې
نو هر ټایم به د پیرنټس مونږ باندې برمارو اسکول ته به راتن کېدل چې زما د بچی څه پوزیشن دی. ایون مډ ټرم اگزام او دانګې سیمای امتحانونه مډ ټرم او دانګې دغه والا چې کوم دی نو مای امتحانونه پخوا مونږ ایستل نو هغې کې چې کوم دی باقاعده اوس هم هغسې کېږي. نو هغې کې به دا و چې باقاعده به تپوس کړو چې زما د بچی ولې دا پوزیشن ولې داسې دی ولې داسې دی. زه خپل یو کیسه ته لنډه کوم. زما سره یو ټیچر دی زما سټوډنټ هم دی او ما یو ورځ اسی هغه چې په کلاس کې مې ولا لو ساتنه دي چې کوم مضمون مې پڑھاولو نو هغه چې کله ما خالی ودرلو ما یو درې غوړې خبرې کې نو هغه یعنی دومره یعنی هغه ایموشنل شو هغه موږ سره ټیچر دی ماشاءالله زما اوس کولیګ دی زما شاګرد دی نادر رازی کې نوم دی هغه دومره ایموشنل شو چې هغه وژړل په سبا بیا پلان راغی نو هغه یاره چې خو بېګا ټول ځان دغه کړی دی. نو ما ورته وی چې دراصل هغه دل لکه رالو چې دا بچی مې سداسې نو ما ورته وی چې د ټیچنګ دوران کې ذهن منتشر وو نو په دې وجه باندې چې کم دی نو هغه بیا لکه هغه بیا دا خو ډېره ښه خبر ده ویل ډن او دا نو اوس مونږ وایو چې پیرنټس ته درخواست کوو چې معاش ګټل په خپل ځای باندې یو سبجیکټ دی خو دې سره سره د خپل بچو د خیر خبر لګیلي او ماشاءالله زموږ الحمدلله سکول کې چې کم زموږ پرنسپل صاحب دی عارف خټک صاحب نو ماشاءالله دا هغه هم په سکول کې زبردست دلچسپي ده او سره وایس پرنسپل دی عزیز احمد صاحب ماشاءالله هغه هم سکول د ویلن ټایم راتلو والا خلک دي بلکې ایون کلاسونو باندې ورځي کلاسونو کې دنه هم د ماشومانو چې کوم دی جانچ پڑتال کوي د ټیچرز دا داسې مقام ودرېږي چې کله ټیچر ټیچنګ کوي هغې ته غوږ نیولې وي نه نور هم دغه همت دی که نه پخوا به دا خبر نه وي اوس الحمدلله دا همتونه کېږي لګیا دي. ډېره مهرباني سر شکر جی مینوالو دا زمونږ نننی پروګرام په دې خبر تاسو نه اجازه غواړم. د الله پامن.